بلا وخت شو لالیه زړه مې تنګ دی زما ذات کې د تیارې او رڼا جنگ دی یو سړی پکې ټوپک په لاس ولاړ دی دا تصویر څومره ښایسته دی خو بدرنګ سلامونه خوږو ستړي مشئ دا وخت په صوابۍ کې په صوابۍ کې بیا نارنجي ته راغلی یقینا نارنجي داسې کلی دی چې په دې کې د ټوپکو سره بلد خلک ډیر دي او د قلم سره بلد خلک دا به د شمار خلک نو په هغې کې را سره زما خوا کې ډیر محترم عاشق اسلام عاشق را سره ناست دی نو ستاسو دپاره یې ریکارډ کوم وویرئ را سره او دا هم راته ووایئ چې تاسو موږ د کوم ځای نه ګورئ ښه اشرف جانه ډېره مننه دې کومه یاره مهرباني او په دغه نیمه خوله دې راله وخت راکړو الله مو خوشحاله کړه مننه دې کومه ښه اورو دي امیر بھائی ستاسو مننه کوم چې دومره تکلیف مو وکړ د پښتنو دپاره د پښتو ادب دپاره د پښتو ژبې دپاره کلي په کلي ګرځئ او د پښتو د ادب مینان او لیکوالان راټولوئ ډېره مننه غزل دی چې دا وخت دی چې د ګډو به اوس ښکرې پیدا کېږي دا وخت چې د ګډو به اوس ښکرې پیدا کېږي او ته ګوره د میږیانو به وزرې پیدا کېږي او دا وخت چې زمري به چېرته ځان له پناه ګوري دا وخت چې زمري به چېرته ځان له پناه ګوري او ته ګوره د ګیدړو به لښکرې پیدا کېږي نو چې کومو کورنو کې به ملالې زیږېدلې اوس هغه کورنو کې ټیک ټاکرې پیدا کېږي ډېر د علمي شعر دی یار چې کومو کورنو کې به ملالې زیږېدلې اوس هغه کورنو کې ټیک ټاکرې پیدا کېږي او جنګونه د دې خاورې دا ځله نصیبه ده زمونږ په کنډراتو کې هم زغرې پیدا کېږي نو زمونږ په مرګونو د علمو کار روان دی زمونږ د ویرونو نه سندرې پیدا کېږي ناشک د نارنجي غرونو ته ښکار له چرې نه ځي هر څوک پکې زرکې او کونترې پیدا کېږي ډېر ښه دی سهار به شمه وبدرېږم وار به درته وکم ایثار به شمه وبدرېږم وار به درته وکم او که خامخا راځې نو انتظار به درته وکم او جانانه که ژوندون مې هم زما نه چرې غواړې په زړه کې دې را نشي چې انکار به درته وکم او زما دپاره لږه په بلۍ باندې ښکاره شه د کوم ملکه راغلی یو مزار به درته وکم او که تا چېرې زما د محبت سندره ووایي اشنا زه به ټپه شم یک هزار به درته وکم نو که ډېر دې خفه کړی یم خو زه خو داسې نه یم راځه د زړه په سر کې لار به درته وکم نو په ویښ عاشق خپلې ناچارۍ ته ګورم ځکه خو ځکه خوب کې راغلم نو اظهار به درته وکم امیر بھائی شعرونه دي چې دا خو دا ښه ده چې کردار دپاره تله نشته دا خو دا ښه ده چې کردار دپاره تله نشته ګنې زما هم دومره تول پکې په خپله نشته او ستاسو نظر کې خو زما نه نیک عمله نشته خو ما ته ځان ښکاري چې زما نه بد عمله نشته او بلا پیاوړي نوموړي به یې په شا ولاړو دا خو دا ښه ده چې ښکاره د ابلیس ډله نشته بلا پیاوړي نوموړي به یې په شا ولاړو دا خو دا ښه ده چې ښکاره د ابلیس ډله نشته ملګرو زه کارې غونډې له په دې کې راځم سمه مې ده که یو جوړه ده زما بله نشته او شکه ته که عزت غواړې نو عزت ورکوه په دې دنیا کې ګوره څه شی بې بدله نشته او بل غزل دی چې شپول به خپل فصل خوري او سپی به خپل کنډک ماتوي شپول به خپل فصل خوري او سپی به خپل کنډک ماتوي باچا به هم خپلو عوامو له مرچک ماتوي او اوسنی خلک په اوبو باندې ورونه بلوي اوسنی خلک په پاپړ باندې کوتک ماتوي اوسنی خلک په اوبو باندې ورونه بلوي اوسنی خلک په پاپړ باندې کوتک ماتوي اخیری وخت کې به بېوسه خلک وسمومي پلک به سندان ماتوي ګټه به سټک ماتوي اخیری وخت کې به بېوسه خلک وسمومي پلک به سندان ماتوي ګټه به سټک ماتوي دا تا ته چاوي چې کنداغ نه به یې تختې جوړوي دا تا ته چاوي چې پښتون به خپل ټوپک ماتوي او زما د خاورې په باغونو مالیار داسې دی چې ما له دانه راکوي ځان له تې غونچک ماتوي زما د خاورې په باغونو مالیار داسې دی چې ما له دانه راکوي ځان له تې غونچک ماتوي او شک د کلي لویه لاره کې ګلونه کري څوک تې نه پاڼه ماتوي څوک تې نه زومبک ماتوي او شعرونه به درته ووایم چې زه داسې درد یم چې یو دم د یېرېدلو نه یم هسې به وایې ستا د زړه نه د وتلو نه یم زه تر د نور د راختو پورې رڼا ورکوم
زه هغه ستوری یم چې زر د پټېدلو نه یم هر مازدیګر به دې د زړه په کور کې نیغ ولاړ یم زه خو میلمه یم د دې دره د شړلو نه یم او په هېرولو چې مې ستړی شي نو به ژاړې لکه ازغې د زړه په سر کې د زغملو نه یم په هېرولو چې مې ستړی شي نو به ژاړې لکه ازغې د زړه په سر کې د زغملو نه یم که مې په ویښه هېروې زه به په خوب کې راځم ستا د نظر نه چېرې زه د پرېوتلو نه یم نو تا زه ونه پېژندم زه هغه عاشق یم که نه لږ سوچ پې وکړه زه خو داسې د رټلو نه یم د تندرونو د ماښامه سړی چېرته لاړ شي د تندرونو د ماښامه سړی چېرته لاړ شي د خپلې خاورې د خپل کامه سړی چېرته لاړ شي او چې د پوهانو مشري پکې ناپوهه کوي د دې وطن د دې نظامه سړی چېرته لاړ شي او زه که بلا پیرې خپل ځان مطمئن وګڼم خو د ضمیر د انتقامه سړی چېرته لاړ شي نو مونږ ټوپک په لاس پې چا پسې نه یو خو د خپل کوره د خپل بامه سړی چېرته لاړ شي نو زه به د دې مسلمانانو نه پخوا تللی وم خو بس د خدای د دې کلامه سړی چېرته لاړ شي نو زه چې ډېر لاړ شم خپل احساس سره پناه واخلم ووایه نور عاشق اسلامه سړی چېرته لاړ شي ډېره مننه عاشق اسلامه ستا د وخت راکولو ډېره مننه او خدای دې آباد لره ډېره مننه مهرباني الله مو خوشحاله